اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د اول کلاس جنرال ساينس بوک ته چپټر نمبر 4 مونږ شروع کړو په هغې کې مونږ یو حصه کړې ده. نن به مونږ ان شاء الله تعالی د چپټر نمبر 4 دویمه حصه کوو او دا چپټر به ان شاء الله ختمو. د دې دویمه حصه کې زموږ سره ټاپک دی مای فرینډز میرے دوست. میرے دوست زما ملګري. په دې کې دا یو ماشوم د خپلو ملګرو باره کې خبرې کوي. I have many friends. many friends ډېر زیات ملګري. in school په سکول کې and neighbor او په ګاونډ کې. neighbor وی پړوسی. پړوسی په ګاونډ کې. I have many friends زما ډېر ملګري دي in school په سکول کې and neighbors او په ګاونډ کې. We respect مونږ عزت کو. respect عزت کرنا. NZT عزت کرنا. and help او مدد کو each other د یو بل. We respect and help each other مونږ د یو بل عزت کو او مدد کو. My friends زما ملګري have good habits. good معنی اچھے. habits معنی عادات. زما په ملګرو کې ډېر ښه عادتونه دي. په ټیم باندې مونځ اودس کوي، په ټیم باندې سپارش سبق لځي، په ټیم باندې سټډي کوي او په ټیم باندې لوبې کوي. they study وہ پڑھتے ہیں and play اور کھیلتے ہیں on time په ټایم باندې په وقت باندې. ٹھیک شو. وہ وقت پر کھیلتے اور مطالعہ کرتے ہیں. they study and play on time وہ وقت پر مطالعہ کرتے ہیں اور کھیلتے ہیں. او په خپل ټیم باندې ام مطالعه کوي او ام لوبې کوي. they do not take anything without permission. permission وی اجازت. they do not take اغوی نه اخلي anything سسیز هم without permission د اجازت نه بغیر. اغوی د یو بل نه چې څه سیز اخلي نو د اجازت نه بغیر نه اخلي. یا پرس کا په ګاونډ کې د چا نه څه اخلي یا په کلاس کې د چا نه څه اخلي نو پهله ته اجازت کوي، تپوس دې کوي او بیا ترې وروسته هغه څیز اخلي. یعنې بغیر اجازت هغوی د هېچ چا نه هم څه نه اخلي. they keep themselves هغوی خپل ځان ساتي. keep معنې رکنا. themselves خپل ځان and the things او هغه څیزونه around them چې هغه د دوی نه ګیر چاپېره دي clean صاف سثرې. دوی خپل ځان هم صفا ساتي او خپل ماحول هم صفا ساتي. we love پاکستان very much مونږ د پاکستان سره بې حده مینه کوو. very much بہت زیاده بې حده مینه کوو. په دې کې دا ماشوم د خپل ملګرو باره کې خبرې کوي چې زما ډېر زیات ملګري دي. زما په سکول کې هم ملګري شته او په ګاونډ کې هم ملګري شته. مونږ داسې ملګري یو چې مونږ د یو بل عزت هم کوو او د یو بل په کار هم راځو، د یو بل خبره کوو منو. مونږ داسې ملګري یو چې مونږ د یو بل عزت هم کوو، د یو بل مدد هم کوو او د یو بل په کار راځو. زما ملګري چې دي په هغې کې ډېر ښه عادتونه دي. هغوی په ټیم باندې سټډي کوي او په ټیم باندې لوبې کوي او په وخت باندې مونځ کوي، د مشرانو خبره مني. زما ملګري چې چا نه هم څه اخلي نو بغیر اجازته نه اخلي، پهله دې تپوس کړي د هغې نه پس دې هغه څیز اخلي. او زمونږ چې کوم ملګري مونږ د خپل ځان د صفایۍ او د خپل ماحول د صفایۍ ډېر زیات خیال ساتو او مونږ د پاکستان سره ډېر زیاته مینه کوو. speak and share. speak معنی بولې، share معنی شریک کرے. د یو بل سره خبرې وکړئ او د یو بل سره انفارمیشن چې دی دا شریک کړئ. let us talk about our friends. راځئ چې د خپلو ملګرو باره کې څه ووایو. my school's friends is زما د سکول ملګري چې دي هغه به تاسو دلته ولیکئ. لکه فرض که زه به یو ولیکمه علم، یو به ولیکمه امجد. تاسو هم د خپل سکول د ملګرو نومونه ولیکئ. فرینډز یاد کړي دي نو ډېرو ملګرو نومونه ولیکئ. my streets friends زما د ګاونډ ملګري، د محلې ملګري، اب دلته دوه نومونه ولیکئ. my friends good habits زما د ملګرو ښه عادتونه، یعنې زما په دې ملګرو کې چې کوم ښه عادتونه دي نو هغه څه دي نو اب دلته ولیکئ چې دوی په ټایم باندې مونځ ادا کوي او په ټایم باندې سټډي کوي او په ټایم باندې لوبې کوي. they study and play
on time. ٹھیک شو. دغه شانتي they attend 5 time prayer on time. دوی په وخت باندې مونځ کوي. بیا په دې کې زموږ سره مخکې ټاپک دی my parents childhood. زموږ د والدینو بچپن. میرے والدین کا بچپن. زمونږه د مور پلار ورکوټوالی یا زمونږه د مور پلار چې کوم بچپن دی هغوی چې کوم ورکوټوالی څنګه تیر کړی دی هغوی چې خپل کم عمري چې ده که نه دا څنګه تیره کړې ده. ډیر فرینډز خوږو ملګرو اور چایلډهوډ زمونږ دا بچپن چې دی ماشومتوب چې دی از ډفرنټ دا مختلف دی. ډفرنټ معنی ده مختلف. فرام اور پیرنټس چایلډهوډ زمونږ د مور پلار د ماشومتوب نه یعنی زمونږ د والدینو چې کوم ماشومتوب و هغه زمونږ د دې ماشومتوب نه ډیر زیات مختلف دی. I asked معنی پوچا ما تپوس وکړو my parents د خپلو والدینو نه about their childhood د هغوی د ماشومتوب متعلق. وی ما د خپل پیرنټس نه د هغوی د ماشومتوب متعلق تپوس وکړو. they told me هغه وی ما ته ووی زما د مور پلار ما ته ووی our time was very much different from yours. our time زمونږ وخت چې was تیره شوې زمانه ده very much different ډیر زیات مختلف و from yours ستاسو د دې ټایم نه. مطلب وی زمونږ زمانه چې وه هغه ستاسو د دې زمانې نه ډیر زیات مختلف وه. on those days په هغه ورځو کې there were no so many cars ګاډي ماډي نه و. there were no so many cars ګاډي ماډي نه و. چېرته شازو نادر به یو ګاډی د کلي نه تلو بازار ته نو بس یو ګاډی کو دو وبه کني ګاډي ماډي نه و. ها most of the children used to go on foot or on bicycle to school. most of the children زیاتر ماشومان چې used to go on foot هغوی په خپلو خپو باندې سکول ته تلل or یا on bicycle چې کوم یو کس په سم ډیر زیات مالدار و نو هغه په سایکل باندې تلو کنه ټول خلک به په خپو باندې تلو سکول ته. ها there was television with only 1 or 2 channels. په هغه وخت کې ټي ویګان پیلونه او کو ټي ویګانو نو په هغې باندې به یا یو چینل یا په دوه چینلې وي. هم there were no mobile phones. په هغه وخت کې موبایل نه وي and انټرنیټ او نه انټرنیټ و. books were the important معنی دا اهم source ذریعه وا of information معنی دا معلومات. په هغه وخت کې کتابونه چې دا د انفارمیشن د حاصلولو ډیره اهمه ذریعه وه. موسټلی زیاتره بک ریډینګ کتابونه لوستل واز د فیورټ دا ډیر زیات خوښ شوی هابي مشغله وه of children د ماشومانو. په هغه وخت کې به د ماشومانو د ټول نه بهترین روټین چې هغه به کتاب لوستلو یعنی په هغه وخت کې به خلکو د کتاب لوستو سره ډیر زیاته مینه کوله. there were not so many machine په هغه زمانه کې ماشینان نو and the work was done by hand او زیاتره کارونه چې به خلکو په لاسو باندې کول. په شان دی پخوا به چې چا کورونه جوړول دا غرونه به یې پرې راکنستل نو په لاسونو باندې به په دې 2 3 4 5 کاله به ولګېدل. نن سبا شاولې راغلي دي په لږ ساعت کې غونه غر چې دی هغه راصفا کړي او ځای جوړ کړي. نو د په هغه زمانه کې ماشینان نو ټول کارونه به په لاسو باندې کېدل. اکټیویټي کې وایي ask your parents or any other elder person about their childhood. وی تاسو د خپل والدینو نه یا د نور مشرانو نه په کلي کې چې کوم مشران دي هغوی نه تاسو د هغوی د ماشومتوب باره کې تپوس وکئ and share with your class fellows او د هغوی انفارمیشن چې دي هغه بیا په خپل کلاس کې ووایئ. ټیچینګ پوینټ د زده کړې خبره دا ده ټل سټوډنټ ماشومانو ته ووایئ چې هغوی دا خبرې په خپل ذهن کې کینئ that giving respect to parent چې خپل مور پلار له عزت ورکوئ. ټیچرز خپل استادانو له عزت ورکوئ and elder person او خپل مشرانو له عزت ورکوئ is very essential. دا خبره ډیر زیاته ضروری ده. essential معنی ضروری. ګورئ په کومه معاشره کې چې ادب ختم شي که نه نو هغه معاشره تباه او برباده شي.
معاشره اله ښایسته وي که نه چې په هغې کې به ماشومانو باندې رحم کېږي او د مشرانو ادب کېږي، د مشرانو خبره منلې کېږي. نو موږ ټولو ماشومان له دا پکار دي چې موږ د خپلو والدینو، د خپلو استادانو او د خپل مشرانو، که هغه زموږ په کور کې دي او که زموږ د کور نه بهر دي، د هغوی ډېر زیات عزت پکار دی. سیمیلرلی دغه شانتې ریسپیکټ فار فرینډز، د خپلو ملګرو هم عزت کول پکار دي. اینڈ ریلیټیوز، او د خپلو رشته دارانو هم عزت کول پکار دي. از آلسو اور ډیوټي، دا زموږ فریضه ده. موږ له چې د دې سبق نه موږ صرف دا خبرې زده کړو که نه چې موږ به انشاءالله تعالی د خپلو والدینو هم عزت کوو، د خپلو استادانو به هم عزت کوو او د خپلو مشرانو به هم عزت کوو. عزت چې چاله ورکوي که نه نو هغه به تعالی عزت درکوي. هغه انګریزان وایي وی ډو ریسپیکټ ګیټ ریسپیکټ، وی ډو ریسپیکټ ګیټ ریسپیکټ. وی تاسو چاله عزت ورکوئ هغه کس به خپل تاسو له عزت درکوي. نو ماشومانو موږ به انشاءالله تعالی د هر چا عزت کوو، قدر به یې کوو او امید لرم چې تاسو به د هر چا عزت کوئ، د هر چا به خیال ساتئ، د خپل مور پلار به خیال ساتئ، د خپل مشرانو به خیال ساتئ. د دې پورې دا سبق پوره دی. انشاءالله تعالی بل چپټر چې دا به انشاءالله په بله ویډیو کې بیا شروع کړو. د دې نه به خامخا تاسو څه نه څه زده کړي وي. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.